السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابراہیم حمزه دا پکتیا ولایت څخه سلامونه را لیګلی او دا سلام نه ورستل کلي چې زه یو پختن لرم پختنه مې دا ده کې یو څوک نفلی روجه ونیسي او بیرته د ورځې په منسکې او خوري د تصح حکم لري یعنی په دبن قضا له او ک قضاء او کفاره د ورې په لازم دی ډاکټر صاحب محترم د رمضان علاوه په نورو میاشتو کې دروځي په ماطول سره یو واجب قزا واجب دی اگر که هغه روزه د فرزي روزي قزا وي یا نفلي روزي یا نذري وي په دې صورت کې کفاره پر نو واجبېږي صرف قزا پر لازم دی کڅوګ دروځي په مبارکه مېش کې قصدا دروځو خوري بي غير د کم شرعي عذر نه ال ته قزا او کفاره دواړدي اما ک نفلي روزي نیولي وي خوري قصدا يا قزاوي روزي نیولي وي خوري قصدا يا نذري روزي وي خوري قصدا په دې ټولو صورتونو کې صرف قزا پر لازم ده کفاره پر نشته ده ځکه ک کفاره یوازي د رمضان لمیاشتې سره زنګړي شوی او بس هندیا په لمراني جلد کې پدوه سو پنځه لسمه صفحه کې کتاب الصوم کې باب المتفرقات کې لیکي ولا کفاره په افساد الصوم غیر رمضان غیر رجب در مبرک میشت نه کڅو بل روزه قصدا فسد کې په غو کې کفاره نشته صرف قضا پر لازم ده هم داغه هدايه په لمړني جلد کې په 219 سمه صفحه کې باب ما يفسد الصوم کې او قاضي خان په لمړني جلد کې يوصل دري مصفحه کې په 15 فصل کې الف فصل الخامس فيما يفسد الصوم پدې کې لیکي چې کفاره د تعلق ني سي هغه جنايت سره چې هغه درو جي په مبارکه مياشت کې تر سره کیږي تعلقات بجنايت الافطار في رمضان على وجه الكمال اما كقزاوي كنافليبي کله زه وی چې هغه قص د څوکوري په هغه کې کفاره نشته صرف قضا پري لازم ده